قدرمنو هیوادوالو یو ځل بیا هغه کورنۍ ته راغلی وو چې تور سرې خورګانې مې بټۍ کې خښتې اچوي د هغې نیا سره. خو دی هم په موږ او تاسو باندې حق لري، دی راتلونکي آینده لري، دی سالمه زده کړه وکړي. خو دی هغه غربت دونه راکلک کړي دي چې نشي کولی خپل تعلیم ته ادامه ورکړي. زه خپلو هیوادوالو ته غږ کوم، هغه غیرتي ورونو ته غږ کوم، هغه شتمنو ورونو ته غږ کوم چې راځئ د داسې د بېوزلو لاسنیوی وکړو. دی په موږ او تاسو حق لري، مسلمانی او وجداني، تر څو تاسو زموږ ملتیا وکړئ د دې کورنۍ تر څنګ ځو. السلام عليكم موري. وعليكم السلام، خير سي موري. نن ستا هغه زوی راغلی ستا تر څنګه، ستا اواز پورته کوي هغه غیرتي افغانانو ته، هغه شتمنو افغانانو ته، څه په داخل او څه په خارج کې اوسېږي. دا راته ووایه موري چې څونه وخت کېږي خښتې اچي په دې بټۍ کې، څونه وخت کېږي کار کوي؟ هغه خپلو بچیانو ته دې وایه، خپلو ورونو ته دې وایه چې تا ګورې د کمرې د لارې. دا 2 کاله کېږي زه چې زه دلته کار کوم. دغه واړه ماشومان مې دي او مسیان مې دي. پلار یې مړ شوی دی په سرطان باندې، مور یې مړه شوې ده په سرطان باندې، او زه همدې سره راځمه دغلته لږ دا خښتې اچو. مو دا خپله دا زندگی مخکې وړو. دا د ځوانانو کار دی زویه، خو مجبوره یمه زه دغې سیاسرو باندې دا کار کوم چې موږ سرپرست نه لرو او زندگی م ډېره خرابه ده. او همدې باندې موږ خپله دا ورځې او شپې مخکې وړو. قدرمنو هیوادوالو، دا زموږ ستاسو خویندې دي او دا زموږ سپین سرې مور ده. دا هم په موږ او تاسو حق لري، دا داسې فکر وکړو لکه زموږ ستاسو مور ده. دا کوچنیانو په لاس کې قلم ښه ښکاري، دی په مکتب ښایسته ښکاري، مکتب ته لاړ شي، بکسه په لاس وي ورسره، قلم په لاس وي ورسره، راتلونکی آینده یې ښه وي. زموږ ستاسو وطن هم دې ته ضرورت لري. که چېرته دی شاقه کارونه وکړي نو د دې آینده به څنګه وي؟ نو بیا هم تاسو ته په مینه باندې غږ کوم قدرمنو، د دې کورنۍ لاسنیوی باید موږ او تاسو وکړو، د دې کورنۍ سره مرسته او کومک وکړو. ستا زحمتونه هیرولی نشم، د زړه زخمونه پټولی نشم. د دې مور په زړه به هم څه ارمان وي، دا به ارمان وي چې زما په لاس کې تسبیح وسي، عبادت باید زه وکړم. خو نن لګیا ده په بټۍ کې خښتې اچوي. دا هغه مور ده چې د خپلو مسیانو سره په بټۍ کې خښتې اچوي. مورې، دا راته ووایه چې دا ژوند په تا څنګه تېرېږي، خپلو هیوادوالو ته ووایه. ژوند څنګه تېرېږي؟ داسې تېرېږي چې د شپې چې د حیوانان د ستړي سومان لاړ شي څوملي، او څه به چې پاسومه په زورو په ټیلک ټیلک پاسومه، په چیغو چیغو پاسومه، چې ریشي دلته خوب نه همداسې زنګېږي او لګېږي دا خپل کار کوي. نو ژوند نه به څه دغه شم، دغسې زړه کې مې ارمان ده چې دوی به مکتب کې واچوم، خو زه نشم کولی چې مکتب کې واچوم. چې دوی به مکتب کې واچوم زه به څه شی وکړم، څه شی به وکړو؟ موږ دغه خښتو باندې همدا کار هم دی، همدغه کوو. زړه کې مې ډېر ارماندونه دي چې دوی مکتب ووایي، یو معلمان شي، یو خبره وشي. نشته بس چارم نشته غیر دغه کار نه. شپې مو دا سبا کوو. مور، دا راته ووایه چې ستا زوی څونه وخت کېږي چې وفات شوی دی؟ 9 کاله شو چې زوی مې وفات شوی دی. 2 کال، 1.5 کال مریض و، کټ کې پروت و، او دا 9م کال دی چې مړ شوی دی. 2 کاله مې انګور کټ کې پرته وه. دا 5م کال دی چې انګور مې مړه شوی دی. دا ماشومان واړه واړه راته پاتې وو، دغه الکې بیخي وړکې وو. دا داسې کوچنیان دي چې دی پلار هم نشته په دې دنیا او مور هم نشته، خو الله تعالی دې هیڅوک بې مور او بې پلار مینه نه پاتې کوي. راځئ د دې کورنۍ لاسنیوی وکړو، د دې سره مرسته او کومک وکړو. دا په موږ او تاسو حق لري، مسلمانان دي، او د نړۍ ټولو مسلمانانو ته وایم، بالخصوص افغانانو ته وایم. د دې مور
لاسنیوی وکړو چې دا باید د خټو نه جګه کړو او د دې لپاره منظم هر څوک کدی سره مرسته او کومک کوي د وایبر او د واتس اپ دایمو شمیرې د 003 نوي اتاویا یو سل شپږ شپېته واتیا شپېته که نور څوم په وس کې نوي ویډیو شیر کوي که نور څوک پیدا شي دې سره مرسته او کومک وکړي تاسو بی سوری بی پڑونی مشے دبی فیدے اور اور لڑونی مشے خوری دار آتے ہوئے چی سشے کے دلتا سکے زدلتا توفی جورو ما تا دیر او درون کار دیدا بیا غرور تا مرکو مغا بیا تین خخت جورو خوری تعلیم ولی نکی تعلیم او پتشی او اقتصادم کم زورا دی تعلیم او کو کمانگ اخفر اقتصاد مختبی سو اخفر جن مختبی سو سرپرست مو نشته پلار مو مړ دی که هغه بیا به مې اوسه شوي وي هغه نشته موږ تعلیم سره کم وکړو دغه هم ته خپل خوف ته اچوئ او خپل ځان ته روزي ګټو یعنې دې هم ډېر ارمانجین دي چې تعلیم وکړو یعنې سالمه زده کړه وکړو چې بله ورځ وطن ته خدمت وکړو خو نن داسې مایوسه یمه چې نن زما دا تورسرې خورګانې لګیا دي په بټۍ کې خښتې اچوي د خپل او کوچنی ورور سره د خپل دنیا سره خدا هم یتیم دی هم بې وزله دی بیا هم تاسو ته کوم قدرمنو چې ردی کورنۍ لاسنیوی وکړو دې سره مرسته کومک وکړو